السلام علیکم که زمونږ ویډیوګانې ستاسو خوښېږي زمونږ چینل لازم سبسکرایب کړئ ویډیو سره لایک کړئ زیاتر ملګري اکثر وایي چې موږ نه بیټرۍ ته دننه سیکه لاړ شي د هغې د وجې زمونږ بیټرۍ شارټ شي یا 12.8 اولټیج او یکدم 8 طرف پرېوځي نو د هغې زمین مثلا همدقه ده چې تاسو نه سیکه دننه لاړ شي د هغې دپاره دا ورشلې میلاویږي دا ورشلې به تاسو راوالئ دا یو طرف او بل طرف ټرمینلو ته به دا ور واچوئ د هغې نه بهر به تاسو دا سر راوالئ دا به دا سوري چې کم دي دا به کولو کوي په برمه باندې دا چې تاسو کله کولو کوي نو د دې کوم غاړې دي دا به مضبوط کینی پریس په صحیح راشي د دې لیک بندولو آسان شي دا به اوس دغه شان تاسو ور واچوئ همدغه شان طریقې سره دا غاړې به لبې بندو دغې طریقې کار به انشاءالله موږ تاسو ته ښیو په بله ویډیو کې تاسو اوس راوالی دی خپل کاویا کوشش کوي کوم وخت چې تاسو دا کاویا د دې کوئ کوم راډ استعمالوئ نو هغې له لاندې زور کوئ تاسو کتلی شئ په دې ویډیو کې دې له به دغه شان زور ورکوئ د دې مضبوطي او دې سره ښه راځي نو تاسو نو باید چېرې دننه سیکه بیا نه ځي اکثر ملګري دغه مسله ډېره بیانوي په مخه نو په دې وجه موږ دا ویډیو ستاسو لپاره جوړه کړه که زمونږ ویډیو ستاسو خوښیږي نو زمونږ چینل لازم سبسکرایب کړئ او ویډیو سره لایک کوئ دې سلیټي باندې به دغه شان دننه زور کوئ سیکې لا چې دا دننه لاړه شي دې سه قطعی بیا دننه سیکه نه شي تللی بیا به لمده کپړه راوالئ د پاسه بیا هسې کېروئ صحیح شو اوس به موږ راته وکړو دا دویم طرف دې به دغه شان لږ زور ورکړئ چې پریشي د هغې نه بس په لاس کې دغه شان سیکه ونیسئ بس کوشش کوئ دې وخت کې د راډ چې کوم دی دی له زور ورکوئ چې د سیکه دننه ځي لږه نو چې دې وخت کې لږه مضبوطه دننه لاړه شي نو چې څومره سیکه تاسو د پاسه بیا ورچوئ نو دا به لاندې هېڅ کړه نه دي همدغه شان طریقې سره تاسو دا خپل بیټرۍ بندولی شئ دغه شان طریقې سره به زور ورکوئ داسنګه چې موږ ورکوو دې باندې به لمده کپړه سې کېدوئ دغه شان طریقې سره تقریبا یو منټ صبر به ورته تاسو وکړئ د هغې نه بس به تاسو راوالئ رېګمال په رېګمال باندې به دا دغه شان وګروئ په دې باندې چې کله تاسو ګوله جوړوئ ټرمینل ګوله چې کله تاسو به دې تیاروئ نو کوشش کوئ چې دې وخت کې دا رېګمال صحیح استعمالوئ مکمل یې صفا کوئ ځکه چې دې سره اکثر بیا کرن ورکئ نو چې دا تاسو صفا کې دې کې به بالکل کرن نه ورکئ دواړه طرفه به دغه شان وګروئ تاسو کتلی شئ دغه شان بالکل سپین اوکے به کوئ اوس به انشاءالله دې لپاره موږ ټرمینل ګوله جوړو دې لپاره موږ سیکه ګرمه کړه سیکه به مکمل دې وخت کې مکمل سره کوئ چې کله مکمل سره شي ګرمه شي نو د هغې نه بعد به بیا موږ ټرمینل ګولې چې کوم سوانچه ده دا به راولو دا به هم لږه ګرمه کوئ دغه شان طریقې سره به سیده کېدوئ کوشش کوئ چې ګوله تاسو جوړوئ نو سیده جوړوئ سیکه به ورته مکمل صفا کوئ اوس به دغه شان ور واچوئ بس دې وخت کې به ور اچوئ دې ته به صبر نه کوئ بیخي صبر مکو ان شاء الله تاسو سی کو چر ایم دنه لاړه نشي ولی چې دې سره موږ دا مهنت وکړو لمده کپړه براوالې د پاسې بيتاو کوي ځکه چې دې وخت دا کم ټرمینل ګولې سان چې لړې را ګرمه دې هم طرف ته دا شان درګه سکی دوی تاسو کتلې شي څنګه رااله سیکه چې څومره ګرمه تاسو ګوله و بالکل تک شان سپې سره راځي دې ځین طرف ته دا کوم غاړه چې د بیټرۍ دغه باندې ټرمینل ګولې سوانچه بالکل صحیح ده زیاتره ملګري یو اکثر چې سیکه ورچوي نو صبر ورته کوي نو صبر ورته بالکل نه کوي بالکل نمه سره به ورچوي نو ستاسو سیکه ودل نه نه ځي ښه لمده کپړه باندې به دا دغه شان طریقې سره تاو کوي لر به تې کوي اوس تاسو موږ ته کمین کې د منګولې څنګه جوړ کړی او تاسو ته طریقه کارم چې څنګه وښودو نو ان شاء الله دا شان نوې ویډیوګانې به تاسو لپاره موږ راوړو خو که زمونږ ویډیوګانې ستاسو خوښېږي نو زمونږ چینل لازم سبسکرایب کړئ او ویډیو سره لایک کوئ ستاسو بیس هم نه کیږي دا شان دې لپاره به اوس موږ دا لیک بندو
ان شاء الله دا به تاسو ته په بلې ویډیو کې د خیر خیو چې دې لیک څنګه طریقې سره باندې کی زیاتره مرګ یو څه زمونږ لیک راخیږي نو ان شاء الله بلې ویډیو کې تاسو ملاوي کو. والسلام.